د مایکروسافټ ایکسس یو بل ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو. دوستانو راځئ مایکروسافټ ایکسس کلاو کو مونږ یو ډیټابیس جوړ کړی و، دوه مو جوړ کړو، یو سټوډنټ په نوم باندې یو کمپنی په نوم باندې. کمپنی به کلاو کو، په دې کې مونږ څه ټیبل یې جوړې کړې، په هغې کې مو څه انټریانې هم کړې، په هغې باندې مو یو سیمپل کویري جوړه کړې وه انوایس په نوم باندې، او یو وړوکی رپورټ مو جوړ کړی و. په هغې که تاسو یاد شي په هغې کې مونږ یو چک هم لګولی و. ډیزاین ته که لاړ شو نو دلته مونږ یو کرایټیریا کې یو چک په پیرنتھیسس کې لګولی و، او په هغې بیس باندې مونږ رپورټ جوړ کړی و. ډبل کلیک کوئ نو رپورټ هم د هغې په رپورټ کې مو یو کیلکولیشن هم کړی و. ډیزاین او د ډیزاین ویو ته که لاړ شو دلته مونږ یو سب ټوټل هم په دې کې جوړ کړی و. اوس په مونږ کویریز کې مخکې ځو، په هغې کې به مونږ کویري جوړوو. د کویري مختلف اقسام به پکې مونږ وایو چې کم قسمه کویریز دي، کویري ټایپ څومره دي، څومره دي. ریلیشن باندې خو به تاسو پوه شوي، د ریلیشن مو چې څنګه جوړ کړی و، په دې کې هم ریلیشن جوړول شي. په کویري کې مې درته ویلي چې په کویري کې څنګه ریلیشن به جوړوي. دا په ټیبل ریلیشن و، ساده ریلیشن مونږ جوړ کړی و. دا لږ دغه دی، چونکې په همدې باندې به مخکې لاړ شو، کار به پرې وکړو. سوري دا ډیزاین ویو ته به مونږ لاړ شو. په دې کې مونږ یو ایکسپریشن بلډر اچولی و، فارموله مونږ ورکړې وه، که تاسو ته دا ښکاري. په دې کې به نن لږ مخکې ځو، اف به پکې وایو چې اف څنګه مونږ اچولی شو. دا خو که تاسو دغه کوئ بیا به زه دا جوړ کړم، ایکسپریشن بلډر به بل جوړ کړو. او د کویري مختلف اقسام به هم ورسره مونږ ډسکس کوو چې کم قسم کویري دی. میک ټیبل کویري دی، اپینډ کویري دی، اپډیټ دی، کراس ټیپ خو به وروسته وایو، او ډیلیټ کویري به هم دا د کویري اقسام دي. دا به ورسره مونږ وایو. دا کویري که مونږ بند کړو، مونږ سره ټیبل دي، مثلا آرډر ډیټیلز دی. اوس په څنګه مې مخکې چې تاسو ته ویلو چې 2010 13 او 16 کې مونږ په ټیبل کې هم دلته مونږ یو ایکسپریشن بلډر کریټ کولی شو. دې باندې که رایټ کلیک کې او کیلکولیټډ فیلډ مونږ دلته ورکو، نو دلته مونږ هغه شان څنګه چې په کویري کې تاسو ته وښودل، دلته مونږ یو ایکسپریشن بلډر کریټ کړی و چې یاره یو نوې فیلډ ورته وایي سب ټوټل په نوم باندې، چې ماله کوانټیټي ملټیپلای کا د یونټ پرایس سره. دغه شان زه دلته هم دا ورکولی شم، رایټ کلیک کا او کیلکولیټډ فیلډ، او دلته دغه شان سره کیلکولیشن په هغې باندې کولی شي. خو چونکې مونږ په ټیبل کې نه وایو، په کویري کې مونږ کار کوو. په کویري کې به مونږ مخکې سم نه بلکې اف باندې به کار کوو، چې څنګه اف کار کوي یا نور څنګه فیلډ کار کوي. هغې نه پس په نورو ټیبلو باندې، په نور کویریز باندې به بیا کار کوو. یو نوې کویري مونږ جوړوو، کریټ کویري ویزارډ، سیمپل کویري، اوکې، او دا ټول فیلډ اخلو. نیکسټ
دا زه ډیلیټ کوم. یعنی دا به څنګه جوړو؟ رائټ کلیک بلډ او ایکسپریشن بلډ دلته به لاړ شي. مثلا سب ډبل کلیک کړئ. دا دلته چونکې دوه ځله دا کړ، دلته لږ غلطي شوی، هغې وجې نه دا هغه رن کولو نه. اوس زه دا رن کړم نو تاسو اوس وګورئ. اوس دلته چا چې کوانټټي دوه اخیستې وي نو هغه دلته ډسکاونټ ورکړی دی، ټو. چا چې ډېر اخیستې دي یا پرایس د هغې سیوا دی نو هغه هلته هومره ورسره ډسکاونټ. او د چا چې د دوو نه کم اخیستي یو نو تاسو وګورئ 0.00 هغه ډسکاونټ ورته ښودلی دی. بله دا خبره چې مثلا لکه زه خو اوس یو روان ویډیو جوړوم، د ایکسس یا کومه ډیټابیس کله هم چې ډیټابیس تاسو جوړوئ نو ټول ناول خو پکار چې تاسو ځان له مکمل په لیکلو باندې څه شی وکړئ چې یاره زه څه جوړوم، څه دپاره جوړوم، ولې جوړوم. نو بیا به لکه اوس دغه شان سړی روان شي او لګیا شي نو ټیبل یې به ورانې او ټیبل یې به جوړې او کویري به لګیا یې جوړې ورانې. چې کله ته ځان سره ولیکې چې څه دپاره ده او بل یو ټیبل کې به نه کوې، ملټیپل ټیبل وړې وړې ټیبل او د هر څه دپاره مختلف ټیبل، څنګه چې دلته مختلف ټیبل یې جوړې شوي په یو ټیبل کې که ډېر راواچوې نو څنګه ریلیشنل ډیټابیس چې دی هغه بیا ریلیشنل نه شو، په یو ټیبل کې نه بلکې ډېرې مختلفې ټیبلې جوړوئ، د هر مقصد دپاره خپله خپله ټیبل جوړوئ. بیا لکه اوس زه ویډیو روانوي مثلا ایرر راشي، ایرر به لازما تاسو له راځي، خو تاسو که پریکټس کوئ ورسره مخکې ځئ نو هغه به ترې لرې کېږي. بعضې ځای کې کاما نه وي اچولی شوی، فارموله کې بریکټ پیرنټسز نه دي اچولی شوي، بند شوي نه دي، پوره یو کم اچولی شوی دی، ایرر به تاسو له درکوي. هغه چې تاسو دا کې پریکټس سره به تاسو انشاءالله مخکې په اسانه باندې دا زده کوئ. دې نه پس یو بل کیلکولیشن مثلا دې باندې کې وکړو، په دې باندې به وکړو مثلا دا دلته لکه چې دا یو اف فنکشن بیا استعمالو، بل کویري چې دا فرست نیم دی، میډل نیم دی او لاست نیم دی. مثلا دا موږ سره داسې موږ دلته یو فیلډ داسې کریټ کړو چې دا موږ تاسو صرف د ښودلو دپاره چې دا نوم دی، میډل نیم دی او لاست نیم دی، دا به موږ څنګه په خپلو کې جاین کوو. دې ځای نه هم هغه موږ کولی شو لکه مثلا first name and middle name and last name. دا زه اوکې کم نو تاسو اوس دا ګورئ مثلا هغه محب بیا ام بیا علي. اوس تاسو که ګورئ نو هغه ټول یو ځای کړل. تاسو داسې هم کولی شئ چې په دې کې دا سپیس نه دی راغلی، سپیس پکې تاسو هم اچولی شئ. چلو دا خو ما په فیلډ په ټیبل کې وکړو، دا ډیلیټ کوم په کویري په ترو باندې. د
query په ترو باندې دا کو چې visit په دې باندې modify او دینه اوس زم دلته مثلا full name first name and space ورکوم and middle name and last name and space د پاره لکه څنګه دنه مخکې موږ په ټیبل کې چې کله ایکسپریشن بلډر جوړ کړی نو هغه ټول نومونه یو بل سره بالکل ونښلول او سپیس ورکولو دپاره اینډ بیا ډبل کوټیشن سپیس که پکې ورکوئ ډېر نو بیا بند بیا اینډ هغې دپاره دا اوکې کړم او که زه دا اوس ډیزاین رن کړم نو تاسو اوس کتی شئ چې مخکې لکه دا و دا یو بل سره هغه بالکل نږدې نږدې کړي نو اوس په هغې کې ځای راغلی دی تاسو دا کتی شئ دا کویري زما سیو شو اوس یو بله کویري جوړو تاسو ته ما چې څنګه وویل کریټ query wizard simple کر چلو next نمبر کئی دې دپاره چې مثلا ما څنګه تاسو ته ویلي چې مختلف د کویري کم دغه دي چې څنګه دي څه قسمونه دي میک ټیبل اپینډ اوس میک ټیبل کویري که زه اوس دا کلیک کړم نو مثلا دې ما نه پوښتنه کوي چې میک نیو ټیبل نیم مطلب دا چې زه به مخکې نه یو ټیبل جوړول غواړي چې query مونږ جوړه کړو query wizard simple query table num table order the next finish مثلا دا query که زه اوس رن کړم دا معنا اوس ټیبل جوړولو دپاره دا که زه اوس رن کړم دا مثلا یو ټیبل دی اوس په دې زه یو نوی ټیبل جوړوم نوی د کویري جوړوم چې هغه ماله ټیبل جوړ کړي مثلا ډیزاین میک اوس دلته دا مانه پوښتنه کوي چې ټیبل نوم نو دې نه مخکې به زه یو ټیبل ډیزاین یو ټیبل به هسې فار ایگزامپل آی ډي آټو نمبر مثلا دا شټ بس دا دومره پوره دا زما ټیبل شوله اوس دا کویري ټو چې زما د ډیزاین ته ډیزاین او میک ټیبل کویري اوس کم یو مثلا کم ټیبل چې زما و ټیبل
shift دا زما ټیبل شپ او کویری زه رن کم نو تاسو دا نه پوښتنه کوي چې دا کوم زه ټیبل جوړوم نو په دې کې چې څومره ریکارډ دی هغه ټول به ډیلیټ شي او نوی ریکارډ چونکې یس نو اوس تاسو اوس ګورئ په دې کې کم ټیبل چې ما جوړ کړ ټیبل شفټ تاسو اوس کتلی شئ چې ما هلته ورکړل یعنې کنډیشن ما چونکې په هغه کویري ما په هغې باندې لګولی و دغه شان کویري ما ټیبل جوړولو دپاره ډېر داسې څه ډېر پکارېږي هم نه خو که په جوړ مو کړو ټیبل مو پرې جوړه کړه نو هغې نه پس بیا کویري عموما ډیلیټ کوي که رینیم کوئ رینیم یې کوي خو په غلطۍ کې دننه وچلیږي او تاسو په ټیبل کې ډیټه وي نو ټیبل چې نوی جوړ شي نو هغه به تاسو ته ډیلیټ کړي دې نه پس زمونږ کریټ query wizard بل query بلا query زمون query ډیزاین ته لاړ شم او ډیزاین کې کم اپینډ query د دې لپاره استعمالیږي چې مثلا ما سره په یو ټیبل کې ډیټا ډیره پرته ده اوس ایکسل یا په یو ځای کې په نورو دغه کې خو موږ د یو ځای نه کاپي کو یا کټ کو او په دې هغې شیټ کې موږ شاته لاندې پسې پیسټ ولګوو خو په ډیټابیس کې ټیبل چې هغې کې کاپي او پیسټ نه کېږي داسې په یو ځای باندې ډېر کالم او روز نو هغې دپاره موږ اپینډ کویري استعمالوو مثلا ما سره 100 ریکارډونه دي او 100 ریکارډونه د تېرې میاشتې مثلا زه د بینک څه شی واخلم ما سره کیش بک دی یا بینک سټیټمنټ دی اوس بینک سټیټمنټ چې دی ما سره پخواني ریکارډونه چې دي نو ځکه اوس په ایکسل کې کار کوم خو دا نوي ریکارډونه چې کوم راغلي دا به کاپي کوم او هغې پسې به پیسټ کړم خو په ډیټابیس کې په ټیبل کې داسې نه کېږي بلکې د دې لپاره اپینډ کویري استعمالیږي چې هغه زاړه ریکارډونه هم پاتې شي او دا نوي ریکارډونه هغې ته اپینډ شي او په هغې کې لاندې پیسټ شي دغه شان ډیلیټ کویري ده زه په دغه باندې په مثالونو باندې هم تاسو ته وښیم بیا چې کوم ځای کې ضرورت پېښ شو استعمالیږي ډیلیټ کویري ده چې د یو کویري داسې جوړ شي چې په هغې باندې ته ټیبل یا ریکارډ ډیلیټ کولی شي دې دپاره استعمالیږي مخکې چې تاسو پریکټس پې کوئ نو تاسو به انشاءالله په اسانه باندې زده هم کوئ که بیا هم څه قسمه ستاسو په ذهن کې کویري یا څه قسمه سوال راځي نو مانه فریکوینټلی پوښتنه کولی شئ د فیسبوک د لارې پوښتنه کولی شئ د ویډیو په آخر کې په کمنټس کې لیکلی شئ یا ایمیل راته کولی شئ د ویډیو کتلو ډېره مننه د الله په امان